ننه ما فلاده موز کاین موست مورسپل ہیلو ډیئر سټنډس هاو آر دوئنگ ټوډے آی هوپ یو آر دوئنگ ګرټ ویلکم ټو اور ټوډیز لیسن فرام ګرټ 11 انګلیش بک یونټ 6 لیسن 5 یو کین اوپن یور بوکس ان پیج 86 د لیسن تعالی په نامه ګران ځکه کوم کو څنګه هیله دا چرغ او جوړو څنګه انګلیسی ټولګي ته خرغلاس څنګه تاسو په هیګي د نن ورځ لوسمو دویلاپمن ټولګي انګلیسی کتاب څخه ښاش پګام سفر کای پنځم لوس ش پګه تم په اړه دا تاسو پر خپل کتابونو دغه پانه راوړو یا راځي چې نن راځي تاس فایل مایر سټودن بیفور وی سٹارټ اور ټوټیس لیسن لیس ټیک ا شورت لوک واټ وی هاف سټڈی ان پريوس لیسن ګرامر کو مخکل دي چې نن راځي تاس فایل کو تیری راځي تر ولند کتن کو چې په درس کې موږ څه ولسل یو نو ان پريوس لیسن وی هاف سټڈیډ وان سیکشن دټ واز ګرامر لکه څنګه تاسو په هغه تیری راځي ولواس کمه یو برخه ولسله هغه هم د ګرامر برخه د ګرامر په ورک کې موږ په سټراکچرونو باندې وغه ګینو چې موږ د اف کلاس سټراکچر چارو له تاسو هغه ته ممبلګي و, و, و کارول چې دا اف پلاس پرزنت پلاس فیوچر دا سټراکچر سره ډول جملې ورته جوړيږي او په کومه زمونه کې جوړيږي او د کوم عامه لپاره موږ دا سټراکچر کارول شو همدا سمیبل سټراکچر د اف کلاس وله چې دا اف پلاس پاسټ پلاس ود دارد وانسټراکچر وو چې دوه ډو سټراکچرونه په اکارمن باندې موږ پوه شو چې څو وختي مکولې شو دا سټراکچرونه وکړو دا نو دای ګرامر برخو او ګرامزکو په اړخه کوم کورنې د الحمدلله د هیلد كوننې دنده مو, مو دنده سرک. دنده تر سرکړي همدا ساتو کړی هر ورځ مکرنې دنده تر سرکړي لکه څنګه چې زه پوهه هم تاسو هر ورځ کورنې دنده سمته تر سرکوي هیلد د كوننې دنده وکړي چې درس پرسته شبو کې بیا ګور زمون ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس خبرمن شي دير فرېندز لېس موو اون د اور توډیس لسن یو نو انټروډیس لسن وی ار ګوينګ ټو سټډي وان سیکشن رائټینګ نو او ګران ځکه کوم کې د نن ورځې د درس تورز لکه څنګه چې تاسو په هېګي په دې درس کې به یو برخه ولولو هغه هم د رائټینګ یا لیکلو برخه د رائټینګ یا لیکلو برخه کې مختلف موضوعات راکرشي مختلف کولای شو نوټونو شورت نوټونو تخې یا پرګراف ولیکو تر څو دغه پرګراف هغه محتوا ل لحاظنه غنیوی اوامداسه مو وګ وکولې شو حق مقصد فکر 아이دیات سه زموږ په ذهن کې ده خاصان توګه د د جملو او پروګرامونو په سیلانو ورته انتقال کوو نو د لیکلو لپاره مختلف لارې چارې شته تاسو باید هڅه وکړئ چې هغه تعقیب کړئ یا قانوني په لیکلو کې دی هغه باید په نظر کې ونی سي ترڅو یو متن په ساده او آسان توګه ولیکل شي مایر سنیس لیس موو اون د مین سابجیک اف اور ټودیز لیسن بیفور دات you have to pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson if you have any question at the end of the class you can ask me موخه دې چې د نن ورځې درس سسني موضوع ته ور شو خاوي تاسو قلم کتاب چا اومده کړئ مهم ټکي درسره ولیکئ یادښت کړئ او داسې د درس په جریان کې کوم استونز سره مخامخ کیږئ که راځي دا ستونزه یا پوښتنه وي ستونزې د سر پنخه کړئ بیا د درس پروسه شبو کې وپختی تر څو ستونزه مو حل شي Dear students, let's get started our today's lesson. راځي چې نن ورځې درس پیل کړو. Writing dikal. Writing from a table. له یو تیبل نه باندې یو موضوع لیکو. نن ورځې چې را تیبل وګورم ته تیبل لیکل. شوهي دی دلته په دې تیبل کې کوم موضوعاتي نو دا به یو ځای سره ولول. Look at this table. په دا تیبل وګورئ تاسو نو دا تیوال دا چوکات ستاسو ګوري پلیک کې چراغ لیدي پرابلمز کاز رېزالت لمړی کوم استونځ دي دډوسونځو هغه کاز له تونې چری لاملونه چری رېزالت او نتيجه یا پایلې سړي اي د اي په برخې کې پرابلمز د مشکلاتو برخه پولوشن اف د اټموسفير د اټموسفير ککلټیا نو دا غر نو ځکه کوم کو د غستونځره وسبه اغه موږ لامل ولولو چې د لامل کوم لامل نه چې د اټموسفیر یا د فضایک کړه کړي فاکټوریز ان کورس سپریډ سموک ان گازس انټو د ایر کارخونی دی موټر دی چې د دود او غاز uh, هوا ته پروي یاو لامر هم دا دا چې لکه څنګه تاسو په هیګي په اوانسان کې پټول لړې کې انرش موټرز دا کارخونهسته شته یا کارخونهسته چې دا هغه د سوانټو کې غیر معیاري سوانټو کې سوزوي او دا د دود بخار تولید لامل ګرځي او دغه دود بخار به هوا تزي او دغه فضا یا هوا کې کډوي دا سه دویم لابلې التهام کور د莱 راسل سپریز پلاستیک فوم ان کولینټس release cfc into the stratosphere هغه زینه سپریږي چې غازلارونکو سپریږي یا پلاستیك کونري چې زيني مواد پر کې کارول کیږي همداسې هغه غازات چې د یخچلونکو دغه د یخډل لپاره د یخچلونکو د یخډل لپاره هغه کارول کیږي هغه غازونه هم د ستراتوسفیر د لایه چیرې دا لنمنځ وړي نو دا په لامل دی چې دا هم دا غازونه دی سیفسي غازونه دی وا د ککلټیا یا د ستراتوسفیر د فضا د ککړېدوې لایره ککړېدو لامل ګرځي نو دغه لاملونه وو چې دغه پولوشن اف داس اتموسفیر یا دغه د فضا د ککلټیا لامل ګرځي اوس په راسو ګران زکونکو دلته دی د دغه کار نتيجه پایلو ګروچي وي کازز ديزيزز ان هيومن همدغه کورونه په انسانانو کې د ناروغي لامل ګرځي یعنی انسانانو مختلفو ناروغۍ سره څوک کولی شي په فضا کې دودوي بخاروي او هوا خرابوي همدغه دود بخار مو تنفس کوي او د مختلفو ناروغۍ لامل ګرځي همداسې د پمډيکیبل استونزا یانته ځای څکیږي damages plants and animals da nawatha tota aw sarwayo hayunato zanawrota ziyan raswi aw tawan raswi ham <tort> da se <noise> gna zakho ko da bar khumulo salam kun mushk stunza walay ku masunza wa lamal chawawna phailo natije tsakela nawalta mubtashart tona maujood bu da shart tona mungwalo sal che دبرخه دویم برخه کې هم هم د سېډي پولوشن اف د واټر سپلای دغه من د وبود منبو ککلټیا ده وبو چې کړیږي لاملل چی فاکټریز پور ویسټ مټریالز انټو د ریورس ا کارخونه چی دی هغه هغه کوم از کاصفا چی کوم مخزل چی هغه سندونو ته غرزوي ان دغه لامل دی او بل لامیل چيډه شيبس سپیل ايل انټو ذا سيز اند اوشن دا کيخته نه زیات واغ تل چري يا دس ونتو کي چري هغه سمندرګي ته سمندرونو ته تويږي او دا هغه ډيوبو منبس کوي ککړوي يي خراب وي نو دای سبب لامل دي رازین نتیجي وي ګورو کلز فش اند بيردز نووس دا لمړۍ اغه عامل داده نتیجې دا, دا, دا کېږي چې هغه کبوان وزني او نور الوتونکی وزني سپایلز اور ډرینګ واټر او زمو هغه د سکا کوبې لري هغه چټلوي او د خوراک ورلونه وي موږ یې نس کولای وویسکو نو دا خبره کوم ګران قانون کوپ دې ټیبل کې موږ اول ستونزې به موږ عاملونه او پایلې ولول ستل نو اوس پر سړڅل دغه موږ ستاول کولای شو پر ګراپولي ha now read this paragraph it was written from part a of the table wa was da paragraph ko ra chi da de table ko table mo chimagh ki chaukat mo chimagh ki wulast la da a bar khina da paragraph nikl shway razi che wel welu pollution of the earth's atmosphere no the zmake da atmosphere ka kaltya da as it appears graph the earth's atmosphere is becoming polluted because of factories and cars spread smokes and gases into the air how is the atmosphere chira da layer chira da atmosphere chira da the pollution the factories and cars spread the factories and cars spread the gas and steam production and the air نو دارا فضا څک کوي کاګړوي also aerosol sprays plastic foam and colons release cfc uh, into the stratosphere او دغه کوم سپری گازار سپری چې دی هغه پلاستیکی فوم چې دی او هغه غازونه چې د سیف سی غازونه دی هغه چې کلستراتوسفیر لایه تلارشي نو دا فضا څکوي راوی وی او ککړوی دیس پولوشن کازز دیز اس ان هیومن س ان ای ډیمیجز پلانټس ان انیملز دا غا ککلټیا دسلام د په انسانانو کې د ناروغي لامل ګرځي او همداسې نباتات او حیوانات لمزه وړي نګران زکو کو تاسو پرې برخه کې پور شوې چې دی ای برګ خینمو سډول نو شوټ نو تاسو خمو یو پرګراف چنتو کو اولی تاسمن بس هغه ستونزې پیدا کوي بیا وي د ستونزې حل پیدا کوي او نتیجه وي پیدا کوي کله چې نتیجه یې پیدا ولې اندغه په ټول سره یو ځای کوي په مختلفو جملو کې او یو کلی پرګرافه 3 چمت کوي دا غوڅې ګرانځکونکو چې تاسو په اسانه توګه دا ترسره کړئ که کومه سمري راځي چې بل برخه ته ورسو راټ ا پرګراف لايك دی وان اباو یوز د انفورمیشن ان پارټ بی اف دی ټیبل remember to write a title waita se lakpas mo che de makh ki mo yo program list am da se program likai aw la ho malumat chi de aga table ya chaukat kra gali wo de bi bar khainetas malumat ra wakhle aw her monashi pa yad walare che inwan work yani ko program se to likai haga bayat inwan walai da am da se hazo krayran za ko che کرچو پرګرام لیکین او څو ټکي ډیر مهم دي چې هغه باه تاسو په نظر کې ونیست نو کله چې تاسو دا ټکي په نظر کې نیسین او تاسو ته پرګرام لیکل نو دلته چې کل تاسو پرګرام ولیسې د خپل کتاب د برخې ته باندې تبورځي د 20 سیکشن به ګورئ چې د 20 سیکشن کې Delta malumat like, uh, pollution of the water supply that uh, in one day was caused ilatun mm the -hmm. factories pour waste materials into the rivers ships spill oil in, into the seas and oceans and the uh, pilots pile kills fish birds spoil our drinking waters داباتاسي داسې پرګراف په توګه اندازه جمله بيته چمتکووي او لیکوي نو هله ده ګران ځکه کوم چې تاسو تحصیلکار تر سره کړی تر څو وکولې چې تاسو ته یو پرګراف ولیکې ماي ډي سنز اف يو ریډي لېټس دو اټیک کلی ګاب او ترېس لیسن اند وي هاف تو نو واټ وي هاف سټډي ان اور ټوديز لیسن لوګران ځکه کوم کوم چې امطی اماده راځي چې د 9م ورځې د درس لاندې ستور چې 9م ورځې په درس کې مو سوال وست د یو نو ماي ډیئر سټنډس ان ټوډیز لیسن وی هاف سټډیټ وان سیکشن رائټینګ یو برخه مو لسه هغه هم د رائټینګ برخه چې موږ کله پرګراپټیکو ټو ټکي باندې مو په نظر کې ونصې لومړی باید ستونزې پنهکه کړو پرابلمز او بلخاز غی لثونه لاملونه او رزلټ دی نتیجا فایلڅکی نو دا ټکی و چې تاسو کولای شئ موضوع په اړه یو څه په اړه یو پرګرپولیکي نو دا ټکی په نظر کې مونږ سه تاسو کوی وکول شي چې یو پرګرپولیک ډون فورګټ ماي ډیئر سټډنټس آټ دی اینڈ اف ټوډیز لیسن یو هاف ہوم ورک یور ہوم ورک از امپورټنٹ اینڈ مسټ بی ڈن ایکزیکٹ اینڈ پراپرلی یو ہیو ٹو ٹرائی یور بیس ٹو ڈو یور ہوم ورک ایوری نوहीर مونی شګران ځکه کوم کور د نمبر 3 درس ورسته شی بو تر از لکه څنګه تاسو په هیګی د درس ورسته شی بو کې قرانوی دنده لري قرانوی دنده ډېر مهمه ده باید په سم توګه ترسره کړئ پک اپ یور پینز ان نوٹ بوکس ان رائټ د هوم ورک فور ټومورو اوس مو قلم او کتابچه چمتو کړئ اول کې د سبا ورځې لپاره قرانوی دنده هوم ورک رائټ ا ټاپک اباوت پولوشن تاسو به یو مقاله د کلتیا په اړه دک کدا د هوا کاکلټیا وی هر کاکلټیا چې وی مناسبه په هر اړه لیکي نو زیاته د هوا کاکلټیا مهمه ده تاسې په د هوا کاکلټیا په اړه یو عام مقاله لیکي څنګه قانون کو دا د ننوزیل واست 333 زکري 315 پرم په مخمو کش د بل تاس د پیلوړان دی لنډه د مخلو